او دا د سړک دا اول به کثافت موږ به کار تقسیم کو ها د سیو کې د خیمه او دا ریحان ته هغه نه خالی کو دننه یا ریحان ته هغه ورکا او د زیوی دوه ډکه هغه لک پانه سره یا د هر ور ستلت او وس کرید Doors. That's all I'm doing.